ټولو السلام علیکم زما ګرانو مشرانو کشرانو خویندو ورونو. د رمضان المبارک مقدس میاشت شروع کېدونکې ده. ټولو مسلمانانو ته د دې بابرکت میاشت په راتګ مبارکي وایم. نن زما مقصد ټول انسانانو ته د ورورولۍ، انساني همدردي، امن او خوشحالي پیغام دی. روژه ډیر دینی، مالی، اخلاقی او انساني فایدې راوړي. روژه د انسان د الله تعالی د نعمتونو او د غریبانو خلکو د درد د احساس میاشت ده. د سحر نه تر ماښام پورې د خوراک سره سره د هر قسم بدو کارونو نه د پرهیز کول د یو پرامنه او خوشحاله معاشره عکس دی. او تشه هیټه موږ له د انسانیت تکلیف او درد احساس راکړي. سرمایه‌دار هم د غربت د خالی تشې خېټې نه خبر شي. څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ په عملي ژوند کې په لارو کې زموږ غریب ماشومانان، ضعیفه بېوسه مشران، میندې، خویندې او ورونه د غټو ګرانو هوټلونو او رستوران په خوا کې غورځولی شوي خوراک راټولوي او خپل بچو او کوروالو له وړي چې د وږي خېټې ور پې موړ کړي. د وږي خېټې تکلیف او درد صرف بل وږي انسان محسوس کولی شي. رمضان کې موږ له پکار دی چې کولاو زړه سره د بې کسه غریبو انسانانو احساس وکړو، د خپل فضول خرچو نه پرهیز وکړو او د خپل مال دولت نه د غریبانو مرسته او مدد وکړو. زما ګرانو ورونو او خویندو، تاسو به لیدلي اکثر د رمضان په مبارکه میاشته کې موږ په خپلو جذباتو قابو نه ساتو او په معمولی خبره غوسه شو او جنگ واهلو، حتی کې د یو بل قتل حرکت وکړو. ګرانو پښتنو، روژه موږ ته د صبر درس راکوي، د بدو اعمالو سره جنگ کولو درس راکوي، د خوراک نه ډډه، د غصې نه، فضول خرچې نه، د جرایمو نه، د دروغ، غلا، غصه، دھوکه او فریب نه ډډه او ورسره سره د انسانیت د خوشحالولو کوششونه کول، یو بل ته په غلطیانو معافي ورکول، د بیکاره بېوسه خلکو مسلې جاني اخلاقي مدد کول، خپل ترمنځ خفګانونه او دشمني ختم کولو درس راکړي. زما همیشه د رمضان میاشت ډیره زیاته خوښه وه، ځکه چې رمضان یووالی پیدا کړي. په روژو کې روژه ماتې وخت کې ټول راغونډېږي، یو ځای روژه ماتې کړي، کو هغوی خپلوان یي، کو مسافر یي، ټول د ورونو په شان. السلام علیکم زما ګرانو مشرانو کشرانو. السلام علیکم دوستو، پیار ہے جناب. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے بنیر کا ڈاکٹر سویرا پرکاش، اس نے جو باتیں کی رمضان کے بارے میں بہت اچھی باتیں کی. حالانکہ یہ خود مسلمان نہیں ہے پرکاش، یہ سکھ اس کا مذہب ہے. اللہ تعالیٰ ان کو مسلمان بنا دے اور اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. اس نے جو رمضان کے بارے میں باتیں کی وہ آپ لوگ سن رہے، پشتو میں باتیں کر رہا تھا. اس کا ایک بہت بڑا نام ہے ڈاکٹر سویرا پرکاش. تو اس کو ویڈیو کو ضرور دیکھیں، ویڈیو کو لائک کرے، کمنٹ کرے. مقصد یہ ہے کہ رمضان آ رہے ہیں، اس نے اپنا ایک میسج چھوڑ دیا مسلمانوں کے لیے. حالانکہ یہ خود مسلمان نہیں ہے، وہ یہ بات ایسے کر رہا ہے کہ رمضان ہمیں اس طرح پسند ہے، اس میں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں، کھانا اکٹھا کھاتا ہے، کھانا سب کچھ. تو اس نے بہت اچھے اچھے باتیں کی. اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے، آباد رکھے. اور ہمارے سب دوستوں کو جو مسلمان بھائی ہیں وہ غریب کا حق ضرور دے اس رمضان میں اور اس کا خاص خیال رکھے. رمضان کے بابرکت مہینے میں اللہ تعالیٰ سب کو اجر دے اور غریبوں کا حصہ دے. تھینک یو جناب، بہت شکریہ. یہ بچہ لیڈیز کلب میں میں جا رہا ہوں، گارڈ کے سامنے گیا ہوں تو گارڈ نے مجھے راستہ دیا
बोरके में हथियार लगाया हुआ। ये बोरके में हथियार है। तो लेडीज, मैं लेडीज को रोल अदा करता हूँ। तो बच्चा हाथ में आ गया, मैं बैंक में अंदर गया हूँ, वहां पर मेरे साथी पहले से मौजूद है। बोरका निकाल कर एक को भी हथियार इस तरह पकड़ा दिए, तरीके से जो देते हैं पकड़ा दिए, दूसरे को भी हथियार पकड़ा दिए, तीसरे को भी पकड़ा दिए। लेडीज चला गया। तो उन्होंने अपना जो मिशन था, अपना वो जो प्लान था, उसके मुताबिक गार्ड्स को ये रमाल बना दिया। अल्लाह ना करे। ये चीज आप लोगों ने नोट करना है। इस चीज से आप लोग एहतियात करें। जो बलूचिस्तान का हालात चल रहे, उसके मुताबिक मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये चीज खुदा ना खास्ता ये अगर प्लान हुआ तो ये प्लान के साथ इस तरह, जिस तरह हमारे यूपीएल बैंक है, हमारे नहीं है, बलूचिस्तान क्वेटा में जो यूपीएल बैंक है, उसमें बोर्सों में 3 डाकू अंदर हुए थे। तो गार्ड ने, बशीर अहमद ने रास्ता दिए, चला गया। उसने अपना जो टारगेट था